طالبان د داسې غوښتنې نه مطرح کوي چې د عملی کېدو نه وي. د سولې په چارو کې د دولت وزارت مرستیال عبدالله خنجانی په کابل کې خبریالانو ته وویل، شک پرته افغان حکومت او خلک دایمي اوربند او سوله غواړي. دی وایي ګاونډي هېوادونه دې پر طالبانو فشار راولي څو له هغو غوښتنو تیر شي چې د عملی کېدو وړ نه وي. د نوموړي په وینا د سولې د مذاکراتي ټیمونو دویم پړاو ته رسېدلي، څو په اجنډا باندې خبرې وکړي څو بنیادي خبرو ته لار هواره شي. رهبری سیاسی در افغانستان به این باور است که هیچ چیز مهمتر از قطع خشونت ها وجود ندارد در کشور و باید این خشونت که توجیه دینی، انسانی، اخلاقی نداره فوری ختم شود. اما این که اجندای مذاکرات چی می باشه، این همین مواردی است که رویش بحث می شه. ده زیاتوی چی اوس محل افغان حکومت او خلق و تل اوربن پرتا بل هیچ شیء لومړیتوب نه لري. هغه د مصالحی علی شورا د کمیټې غونډې له لارې د سولې لپاره د سیاسي او ملي اجماع رامنځته کېدل د سولې لپاره یو مهم ګام وباله او وی ویل هر هیواد چې د افغانستان د خلکو له غوښتنو ملاتړ وکړي د سولې په چارو کې د دولت وزارت یې هرکلی کوي. ولی که کلانترین خواست مردم افغانستان و حکومت جمهوری اسلامی افغانستان آتش بس دائمی است، در این باید هیچ شک نکنیم. اما این که طالبا چی شرایط بر آتش بس دارن، این باید از طالبا بپرسیم و من بازم تاکید میکنم که هیچ خواست بزرگتر از قطع خشونت ها در افغانستان بر حکومت افغانستان و مردم افغانستان اولویت نداره. در هغه په وینا د سولې پروسه یا اوږدمهاله پروسه ده چې په دې کې وخت جدي اړتیا ده. د یادونې ده د دولت او طالبانو مرکچي پلاو له شاوخوا درې میاشتو بحثونو وروسته تېره اونۍ په رسمي توګه د مقدمې په ګډون د سولې خبرو یو شمادهیزه طرزالعمل نهایي او توافق پرې وشو.